تاسو ګلوبلایزیشن نوم اوریدل دی مخکې ګلوبلایزیشن څه ته ویل کیږي شاباش عالمګریت ته ویل کیږي ویری ګډ ډیسکرایبډ اوکې څه آیډیا شته څه مطلب دی ګلوبلایزیشن مذهب په دنیا کې نفرت پیدا کړی دی مذهب په دنیا کې نفرت پیدا کړی یو سړی وایي زه مسلمان یم بل وایي زه هندو یم بل وایي زه نصرانی یم بل وایي زه یهودی یم بل وایي زه شینټوئزم والا یم بل وایي زه دې مذهب والا یم بل وایي زه دې مذهب والا یم تضاد پیدا شوی په خلکو کې د دې وجه نه چې یو وایي زه ټیک یم بل وایي زه ټیک یم بل وایي ته غلط یې بل وایي نه زه نه یم غلط ته غلط یې نفرت پیدا شوی څه پیدا شوی نفرت د دې سلوشن دا دی چې د دنیا نه موږ مذهب ختم کړو مذهب موږ څه کړو ختم کړو مسلمان به اسلام پرېږدي یهودی به یهودیت پرېږدي نصرانی به نصرانیت پرېږدي هندو با هندویزم پریدی بودمت والا با بودمت پریدی شینټوئزم والا با شینټوئزم پریدی په خبره مانی او مجموعی طور مانی با منگا یو نوی مذهب جوړ کو څه به جوړ کو نوی مذهب به جوړ کو ځکه چې منگا په دنیا کې محبت غواړو منگا اتفاق غواړو یگانگت غواړو منگا خوشحالی غواړو منگا امن غواړو څه غواړو بای چارا غواړو و دا ټول غوړ غوړ الفاظ دي تاسو ګورئ کنه محبت غواړو اتفاق غواړو یگانگت غواړو خوشحالی غواړو امن غواړو بای چارا غواړو او دې ټول دشمن څوک جوړ شوی دی مذهب جوړ شوی دی ټیک ده ځکه چې مذهب خلق تقسیم کړي دي چا نه نصرانی جوړ کړي چا نه مسلمان جوړ کړي چا نه هندو جوړ کړي نو یو بل سره نفرت پیدا شوی لہذا کوم غواړو ټول خبرې پیدا شي نو موږ مذهب پریدو مسلمانان با محمد صلی الله علیه وسلم پریدي مسلمان با قران پریدي مسلمان با اسلام پریدي مسلمان با خانه کعبه پریدي نصرانیت یا عیسایان اغه خپل پیغمبر پریدي خپل لیډر به پریدي خپل کتاب به پریدي او یو نوی کتاب به موږ جوړ کو یو نوی به پیغمبر وټاکو چې هغه بر غونډې دنیا لیډري اب غونډه دنیا لیډکې غون خلک به د هغه عزت کوي یو نوی کتاب به ولیکو وایي خبره مانی چې پاکې به موږ د زندگی اصول ولیکو پوهېږي دا نوی مذهب چې کوم په وجود کې راغلی دې مذهب ته ویل کیږي ګلوبلایزیشن څه ورته ویل کیږي ګلوبلایزیشن ویل کیږي پوهېږي خبره مانی اوس دا حقیقت کې نوې سازش دی او دې ټارګټ څوک دی حقیقت کې مسلمان دی څوک دی او دا ما چې کومې خبرې وکړلې چې نفرت مذهب پیدا کړی دی او مسلمان بخپل پیغمبر پریږدي موږ بخپل پیغمبر پریږدو مسلمان بخپل مذهب پریږدي موږ به خپل مذهب پریږدو بل مذهب والا به بل مذهب پریږدي موږ به خپل قرآن یا خپل کتاب پریدو نوی مذهب به په وجود کې راولو چې د هغه لاندې به دنیا ټول مسلمانان زندگی تیری محبت به پیدا شي اتفاق به پیدا شي خوشحالی به راشي امن به راشي بای چاره به پیدا شي ټیک ده او د نوي مذهب ته به ګلوبلایزیشن ملی کیږي دا د یهودیانو سازش دی دا د یهودیانو څه شی دی اوس هغه خپل مذهب حقیقت کې پریدي نه عیسایان خپل مذهب حقیقت کې پریدي نه خو ټارګټ حقیقت کې مسلمان دی څوک دی چې مسلمان خپل مذهب پریدي اسلام پریدي په یوه خبره مانی ګان و تاسو ته دا زه الابوریټ کوم خو دین مخکې د یو خبره کلیر کوم یو ګلوبلایزیشن یو تاسو ته زپړاو ما کوم چې حقیقت دی او یو ګلوبلایزیشن تاسو ته مطالعه پاکستان پڑھاوي مشرت علوم پڑھاوي ټیک ده کنه اوس تاسو ورته که سوشیالوجی وای کو تاسو ته سوشل سټڈی وای که تاسو ته پاک سټڈی وای هغه تاسو ډېر ډېر څه پڑھاوي دا سه ډېر څه چې هغه نشته حقیقت کې هغه تاسو ته پڑھاي او دا سه ډېر شي زنه چې هغه شته هغه تاسو ته نه پڑھاوي په خبره باندې کان مطالعه پاکستان خو تاسو ته سر سید احمد خان پڑھاوي قید اعظم پڑھاوي خو تاسو ته باچاهان نه پڑھاوي په خبره باندې چې کوم یه حقيقي هیرو ده مطالعه پاکستان خو تا ته قید اعظم پڑھاو کو مطالعه پاکستان تا تا راشد منحاس پڑھاو کو هوا تا عبدالقادر خان نه پڑھاوی د نخم په کتاب کې مطالعه پاکستان کې عبدالقادر خان ولې سره تذکرہ شته موږ له پیپر کراغلی وا چې د نواز شریف په دورې حکومت ما نوٹ ولیکي نو موږ تقریبا 15 پیج ولیکل پاغه باندې په خبره باندې خود دبلسم په کتاب کې هم د عبدالقادر خان تذکرہ نشته ځکه تا ته مشتعلوم پڑھاوی نه ځکه ریئل هیرو دی هغه څوک دی ریئل هیرو دی تیر وخت کې چې کله استادان ته تنخواهګان نه ملاوېدلې نو یو کس فیسبوک باندې ډېر زبردست پوسټ کړی اوس یې سخت خندولې وم هغه څه ویلې ویل استادانو حکومت له دمکي ده که موږ ته تنخواهګان د پلانکي تاریخه پورې ملاو نه شولې نو موږ به وړو ته صحیح مطالعه پاکستان پڑھاو کو سب ہوتا پڑھاو کو صحیح مطالعه پا دا تاوش را لکم لیکلے دا نا کم چې حقیقت دا ورته پڑھاو نا حقیقی چې کم مطالعه پاکستان دی چې صحیح کم مطالعه پاکستان دی هغه تاسو په تعلیمي ادارو کې نه پڑھاوي کیږي ځکه هغه لا پڑھاول تاسو ته نشي ټیک دی نو یو ګلوبلایزیشن تاسو ته مطالعه پاکستان پڑھاوي چې هغه څه شی دی او بل حقیقت دی مطالعه پاکستان تاسو ته ګلوبلایزیشن اولی سره څه وایي چې دا ریګولر انټریکشن بټوین سیمیلر are diverse
are similar and diverse entities is called globalization. Was dam wal wal alfaz di dam se shedi wal wal alfaz di che the similar matlab the mushabih the yow shanta aw diverse the mukhtalif che kam entities this is shedi da go pamais ki regular che kam interaction de rozmarra che kam taluq de دی ته ویل کیږي ګلوبلایزیشن و سیمیلر انټیټیز مطلب ګوره دا انټیټیز دوه قسمه دي یو ته ویل کیږي سټیټ انټیټیز بل ته ویل کیږي نان سټیټ انټیټیز سټیټ انټیټیز مطلب تاسو سټیټ لیول و پیژنئ سټیټ د پاره دا کنډیشن دي چې د سره بټ ډیفاین ټریټری ور سره سپورټ سره ډیفاین ټریټری مطلب علاقه به الاول خبره ګوره زه چې یو کلاس اغاز کوم نو زه به الاول کوشش کوم چې زما سره سکول لا سره کلاس را سره سره زمکر را سره سره په خبره باندې دغه چې کله ملک ته په وجود کې راځي الاول به لینډ ډیسکور کیږي تاسو به زمکه د سای نو ډیفاین ټریټری بای دویم ډیفاین پاپولیشن بل ته خلک می اوس مثال ګټور پر زما سره کلاس تر ما سره سکول هم شتري خو ما سره سټوډنټس نشته دي نو زه کلاس نه قاچم کولی نشم کولی کنه نو علاقه خوشته خو په علاقه کې خلک نشته ملک وجود کې نشي راتللی نو ډیفاین ټریټری او ډیفاین پاپولیشن تر نمبر باندې ګورنمنت او په څلورم نمبر باندې ګورنمنت سره پاور مور سره اوس مثال ګټور پر دا کلاس تر هو اصول نشته کلاس بیا هم کلاس نه چلیږي اداره شته خو اصول نشته بیا اداره نه چلیږي او یا چې کوم اتارټي دا غو سره اتارټي نشته حقیقت کې بیم کلاس نه چلیږي او زه مثال کې تور پلته اصول امپلیمنت کوم او ما سره اتارټي نشته ما خبر باندې خلک عمل نه کوي بیا خو کلاس ته چلا وړي کان دې چې چا سو دا سټیټ دی اوس کلا لکه دې مثال پاکستان دې سټیټ غا دې مثال هندستان دې مثال امریکا دا دې مثال چاینا دا ودا سټیټس دي اوس ورا سیمیلر انټیټیز ویل کیږي چې کلا سټیټ د بل سټیټ سره ریګولر انټریکشن ساتي په تعلق کې دا سټیټ انټیټیز ویل کیږي پاکستان د اډ د پاره امریکای ته زیدا غنه اډ راوړي مواد راوړي یا بل امداد د پاره چاینا ته زی سعودي عربیا ته زی چې مال قرض راکا نو یو سټیټ د بل سټیټ سره په تعلق کې راځي ته سیمیلر انټیټیز ویل کیږي او ډایورس انټیټیز کوم کم نان سټیټ انټیټیز دی مثال کې تور پر پولیټیکل پارټیز دی پی ٹی آئی دا یا بلا پارٹی دا جے یو آئی دا یا چکم ارگنائزیشنز دی لکه دا این جی اوز والا چکم دی نان گورنمنٹ ارگنائزیشنز وی لکی کی ٹیک دا کنا یا چکم ٹیررسٹ گروپس دی وای خبر مانی یا چکم بینکس دی یا نور چکم گروپس دی دت نان سٹیٹ انٹیٹیز وی لکی گی آئی ایم ایف دے سی شیرے ورلڈ بینک دے دت وی لکی گی نان سٹیٹ انٹیٹیز وہ چکلا یو سٹیٹ انٹیٹی یو ملک دی یو ادارے خوالہ زی لکا پاکستان آئی ایم ایف تزی چمال قرض راکا نو سٹیٹ انٹیٹی نان سٹیٹ انٹیٹی رلا را د ریګولر انټریکشن دا غسر ساتي یو خاص مقصد د پاره د ته ویل کیږي ډایورس انټریکشن ډایورس انټیټیز د ته ویل کیږي ډایورس ریګولر انټریکشن د ته ویل کیږي نو ګلوبلایزیشن څه ته وګوره چې کله سیم انټیټیز د یو بل سره په ریګولر انټریکشن کې راځي یا سیم انټیټیز سټیټ انټیټیز د نان سټیټ انټیټیز سره راځي په ریګولر انټریکشن باندې یو بل سره تاسو دغه ګلوبلایزیشن ملي کیږي مطالعه پاکستان تاسو ته وایي چې انسان امپرفیکټ دی معاشره امپرفیکټ ده ملک امپرفیکټ ده ورغړل الفاظ ته وګوره یو ملک ځان له زندگی نشي تیرولې یو معاشره ځان له زندگی نشي تیرولې یو کس ځان له زندگی نشي تیرولې دا به موږ یو بل سپورټ کوو یو بل بس کوو نو موږ د امریکای سره دښمنۍ نشو کولې موږ د هندستان سره دښمنۍ نشو کولې موږ د یو ټیررسټ ګروپ سره دښمنۍ نشو کولې موږ یو بینک سره یو پولیټیکل پارټي سره یو یو آی ایم ایف سره ورلد بینک سره دښمنۍ نشو کولې په کله چې موږ په مسکې تعلقي صحیح تعلقي له هغه چې محبت پاتې شي اتفاق پاتیشی یگانه غت پاتیشی خوشحالی راشی امن راشی بای چاره قائم شی ا دې مقصد د پاره منګل داسې کولی دا سیستم جوړولی چې موږ د هودیانو سره تعلقي د عیسایانو سره تعلقي پيږي دې د ګلوبلایزیشن ویلای کی اوسه کوي خبره ده انګل بدللا انګل تاسو تلک په بدل انداز من پلاویږي تاسو ګلوبلایزیشن په حق کې راشي د فور کې راشي تاسو دې حصہ جوړ شي تاسو منئ چې کله ګلوبلایزیشن د دنیا باندې امپلیمنٹ شي لګه خو دې حق او تاسو ته څو ورته څلور ټایپس تاسو ته ګلوبلایزیشن او څلور ټایپس نور دي خو مطالعه پاکستان تاسو ته څو وي چې ګلوبلایزیشن یو دې صرف جین ریپرزنٹ کوم ګلوبلایزیشن 1.0 دا هغه ګلوبلایزیشن دی چې کوم انیشل وان دی چې کله یورپ په ترقې کې روانو کله چې امریکا ډیسکور شولا کله چې ایسټ انډیا کمپنی رااله ودلته چې کوم دی په سب کنټیننت کې اسټابلیش شولا دیتا ګلوبلایزیشن 1.0 ویل کیږي بیا ګلوبلایزیشن 2.0 دا دیتا بریټین ګلوبلایزیشن هغه لوي چې کله برتانیا رااله
او دلتا په سب کنټیننت کې او خپل هغه امپایر څه استابلیش کو. دا هغه دور دی چې کوم وخت کې دنیا ورلد وار فرسٹ او ورلد وار سیکنډ ورلد پیګه جنگ عظیم لا ول او دویم چې کوم جنگ عظیم دی هغه په دې وخت کې ګلوبلایزیشن 3.0 دا هغه وخت دی چې کله پاکستان په وجود کې رااله کله انډیا په وجود کې رااله کله پاکستان نه بنگلاديش بیل شو چې کله پاکستان نه ټابې باندې جوړ کو چې کله هندستان نه ټابې باندې جوړ کو 1947 نه والا یا دغه مخکې نه والا د 2000 پر چکم دور ګلوبلایزیشن 3.0 ویل کیږي او په دې کې دیتا دا ډیجیټل ګلوبلایزیشن هم ویل کیږي ټیک دا کنه سوري آی ټی ګلوبلایزیشن پر انفارمیشن ټیکنالوژي ډیره ترقی وکړه او بل ګلوبلایزیشن 4.0 اخره یو دا اوس چې کوم دا ارتفیشل انټیلیجنس والا یا ډیجیټل دا روان دی ته ویل کیږي ګلوبلایزیشن 4.0 دا ویل کیږي ګلوبلایزیشن 4.0 دا اوس چې کله دا ارتفیشل انټیلیجنس کوم دور دی دا چې ډیجیټل دنیا جوړ شوی دی ته ګلوبلایزیشن 4.0 ویل کیږي ته دا حقیقت دا سن دی حقیقت کې دا ګلوبلایزیشن ټاپس نه دی دا هغه کم تاسو مطالعه پاکستان پڑھاوی په خبره حقیقت کې کم دی قور سره وره هغه نمکه ربور صفه کا شابه ده حصہ صفه کا سوال لري مولانا صاحب چې د يهوديانو د مسلمانانو سره دومره محبت ولې ده وایي خبر مانی چې هغه وایي چې موږ په منځ کې محبت دي زموږ منځ کې اتفاق یې غنګت خوشحالي امن وایي چې اړای د محبت دومره ولې دی سلور وجه دي سو وجه دي 112 شه وجه یو څو تاسو صرف وامه ټیک دګا لاول خبر دا یاد ساتي ټیک دا چې هغه لغواړي چې موږ د مسلمانانو ملکونو سره دوستي جوړه کو ټیک دا دوستی خیر په نیت نه بکر دي نه فائدہ منګ واخلو لاول وجه راغه دا چې د مسلمانانو چې څومره کانټریز دي د اغه لوکیشن په انتهایی مزیدار زینو باندې رسی شي لوکیشن محلی وقو دا په دا زینو باندې واقعي قدرتۍ تور باندې چې اغه نه علاوه داسي لوکیشن داسي سمندرونو په خوا کې دا واقعي دي دومره بهترین میدان دي په دې کې دومره بهترین غرونه دي په دې کې چې دینه بغیر د يهودانو گزاره نه کیږي ته محتاج دي په یوه خبره باندې دینه بغیر گزاره دغه نه کیږي به مو دا چې کم درې مذاهب په دنیا کې دا عام کلیئر خبر دا عام دی غټ دی اسلام نصرانیت او يهوديت درې وانه چې کوم هغه مقامات مقدسه دي لکه څنګه چې مسلمانانو خانه کعبه ده یا مسجد نبوي دی در مسلمانانو په ملکونو کې دي چا ملکونو کې دي مسلمانانو کې ځکه چې هغه زمنګ نه علاوه دغه کار بیا نه کیږي په خبره باندې کنه نه هغه چې هغه کوم ورشپ پلیسز وته زو ما یا ریلیجیس سیکر پلیسز چې دغه کوم دي ټیک دا کنه دا چرته دي د مسلمانانو په کانفریکس کې دي ټیک دا دغه وجره چې د مسلمان نه علاوه دغه گزاره نکیږي ټیک دا او دا دوه مسلمان لور کوي چې ګلوبلایزیشن قائمه ول دی په دنیا کې وایي خبره مانی ها د دې نیکس وجه او یو خبره بل په دې ځکه چې ما ذهن ترازی ګوره اغل لوی ګلوبلایزیشن فیل شو څه شو نوې دوکه څه شاده ځکه موږ غوښتل چې دا امن قائم شي خو امن قائم نشو ځکه چې مسلمان پاکستان د هندستان سره دوستینه غواړي وایي خبره مانی پاکستان دهشتګردي ګروپونه پیدا کوي پوېږي دلته اسامه بن لادن دی او ساتل او د ځان سره افغانستان چې کوم د دهشتګرد ملک دی دا ټیک دا کنه امریکا په خپل پیس فل کانټری دا پور امن ملک دی ټیک دا نو هغه وایي چې ګلوبلایزیشن وڅ چې کوم دی اټ از ناو کنورټډ انټو ډی ګلوبلایزیشن وڅ ګلوبلایزیشن کوم دی ډی ګلوبلایزیشن ته کنورټ شو حق دا سن دی یاد ساته مخه دا چې کوم ګلوبلایزیشن هغه موږ ته کانسپټ پېښ کړو کوم تاسو ما پېښ کو پوهی خبره مانی او ختم شغه موږ نه منو پوهی خبره نو اوس په یو نوی شکل کې ګلوبلایزیشن په وجود کړل انداز نه دی ویل پکار چې ناو ګلوبلایزیشن اس کنورټډ انټو ډی ګلوبلایزیشن بلکې دا سویل پکار دی حقیقت انداز دی چې ګلوبلایزیشن په یو نوی شکل کې وجود کړل د مسلمان د وکیدا لپاره او دا سویل پکار چې ناو ګلوبلایزیشن اس کنورټډ انټو ری ګلوبلایزیشن ډی ګلوبلایزیشن نه بلکې ری ګلوبلایزیشن ټیک دا کنه نو هغه بل وجدار چې د مسلمانان ملکونه چې کوم دي قدرتۍ تر څنګ مادانيات دي کنه څه شي دي مادانيات چې څومره دي ټیک دا د مسلمانانو ملکونه کې انتهایی سیوا دي نو دغه وجه چې دینه بغیر دغه کار نه کیږي ځکه پاکستان هغه اړې غواړي چې لوکیشن ټیک دي نو اگر پاکستان سره تړاو برقرار ساتل غواړي پيګه اگر چې پټه معنی چې کوم د خنجر استعمالي پيګه خبره مانی کړم نه یو هود ډېر غټ سوچ ساتي غټ فکر ساتي لیډرز چې کوم د خپل ملک سره بنولنټي زمونږ د پاکستان د ریپ شانتني دي پيګه خبره مانی چې خپل نسل سوچ کوي سوري د خپل ځان سوچ کوي دا لوغل د خپل نسل سوچ کوي دا د روان الیکشن سوچ کوي هغه د روان قوم سوچ کوي په یوه خبره باندې کنډرس کړئ اوکې ها اوس ما تاسو ته د دې چې کوم حقيقي کوم کانز دی هغه تاسو ته ایکسپلین کوم ټیک د ګلوبلایزیشن را لاونه چې کوم دی هغه ته ویل کیږي پولیټیکل ګلوبلایزیشن څه ته ویل کیږي پولیټیکل ګلوبلایزیشن سیاسي تور باندې هغه لغواړي چې په غونډ دنیا باندې غوغله به يهود دا غواړي دې مقصد د پاره هغه مختلف طریقې اپناو کړې هغه ظلم وکړو تاسو په لیبیا کې ولل تاسو په برما کې ولل
تاسو په کیوبا کې ولدل تاسو په افغانستان کې ولدل تاسو په پاکستان کې ولدل تاسو په فلسطین کې ولدل تاسو په عراق کې ولدل چې هغه د ظلم غرونه ماتل په خلکو باندې پیغه خبره باندې چې عالمگیریت اومنه منګ خپل خدای اومنه پیغه خبره باندې خوردی مسلمان الحمدلله د اوسه په داس خلک سره چې هغه جوابي کوي خپل زبردست انداز باندې وکړي ټیک چې جاپان هغه خبر نه منل په 1940 کې پاغو باندې 45 تقریبا 48 47 کې پاغو باندې پناګاسو په هیروشیما باندې اټامیک بم هغه استعمال کوم په خبره باندې 5 سکند کې 75,000 خلک تقریبا هغه ال تمړکل او ځان د نوبل پیس اوارډ هم ورکو ټیک د کنه چې موږ په امن خلک یېستو دا چې امریکا ټیک ده نو خبره کوله چې پولیټیکلی هغه واړي چې په غونډه دنیا باندې عالمگیریت ګلوبلایزیشن دا امپلیمنت کی چې سیاسي مسلې غونډې موږ ته راځي پوهېږي نو که موږ ته راځي نو زموږ به په دنیا باندې سیاسي طور باندې غلبه شي دې مقصد دپاره هغه په 1945 کې د یونایټډ سټیټس ارګنایزیشن یونایټډ سټیټس انعقاد هغه وکړو پوهېږي اقوام متحده غوړ لفظ دی اقوام متحده خوړی لفظ دی ټیک د خلکو دوکا کېږي په دې باندې ډېر په اسانه ټیک ده حالانکه دغه خپلې فائدې لپاره استعمالوي یقینا د اقوام متحده نه ده دلته د مسلمان د فائدې فیصله په یو وخت کې نه کېږي په یو خبره باندې ډېر سکلیټ اوکې د دې مقصد لپاره چې پولیټیکلی هغه په دنیا باندې غلبه حاصله کړي هغه هغه یوت نیشن لیگ جوړ کړي یو بل تنظیم هغه جوړ کړي ټیک ده نغه غواړي چې پولیټیکلی ګلوبلایزیشن په دنیا باندې امپلیمنت کړي خپل فائدې لپاره دویم ته ویل کېږي اکنامیک ګلوبلایزیشن اکنامیک ګلوبلایزیشن مطلب دا چې اقتصادي تور باندې هغه لغواړي چې په غونډه دنیا باندې هغه غلبای پوهېږي پیسې د هغو سره سیوا شي سونا د هغو سره سیوا شي ټیک ده د دې مقصد دپاره هغو ورلډ بینک جوړ کړو د دې مقصد دپاره هغو آی ایم ایف جوړ کړو ګوره آی ایم ایف چې کوم دی درې کالونه والله دا د 15 کالو پورې قرضه ورکوي ټیک ده ورلډ بینک د 15 سال نه والله 30 ساله پورې قرضه ورکوي چې ډیو ټایم کې ته قرضه دانې کې پتا باندې به سود سیوا کیږي پوهېږي خبره من نو په دې مقصد په دې غرض باندې کوم مسلمان ملکونه چې کوم دی مقروض کړل خپل قرضې ورکوي پوهېږي نو چې ما ته پیسې درکړي خو ته به هغه څه کې چې زه واما کړم ځکه ما مقروضی پیسې چې نشي راکولی خو بیا به هغه څه کوي چې زه واما کړم د دې مقصد دپاره هغوی یو بله کارنامه څه شی وکړه دومره د بلا اولاد خلک دي دا پیسې د په درې 1971 نه بعد په وجود کې رالی مخکې به سونا سیکي استعمالېدلې تاسو خپل مشرانو د پوس وکئ د تاسو چې کومې پیسې د څه دي که نه دا حقت کې د روپۍ نه ده دا رسید دی او دا د هغه سونا رسید چې کومه په سټیټ بینک ستا پراته ده اوس مثال زما هلته سونا پراته ده ما چې مثال کې تور پر 5000 روپۍ به جب کې راسی زما 5000 روپو سونا په سټیټ بینک کې پراته ده پوهې خبره ما دی که نه اوس تا پهله به داسې کېدل چې ما به تاله څه شی درکړو تا به ما له سونا راکړله نو هغه وویل دا ګران کار دی دا ختمې کوي دا سونا رسید به کوي زه چې تا اوس مثال کې طور پر چې شی ما درکړو تا ما له 500 روپۍ راکړلې نو ما ته له شیز درکړو تا ما ته وویل چې په سټیټ بینک کې زما 500 روپۍ چې کومه سونا دغه ستا شوله تا ما ته سونا راکړه زه له شیز درکړم هغه داسې چې کومه لکه هېڅ ویلیو نشته دی پته نه کوي سونا شته هم دی که نشته الله ته پته لکه ټیک دی کړي سونا ما وړي ټیک دی هېڅ ویل نه کېږي یو دمره باندې غږ وکړي دا اوس ویل نشته ختمې شوې لکه پوهېږه ممکن داسې دا لکه ټیک دی کنه شابه نو اکنامیکلی هغه چې کوم دی موږ څه کړي په غونډه دنیا باندې هغه غلبه حاصله کړې ده ځکه مسلمان ممکنه هغه مقروض جوړ کړي دي ټیک ده او آی ایم ایف ورلډ بینک در امریکا په لاس کړي دا بل خبره بل بر لیکم ټیک ده نیکس چې کوم دی دا کلچرل ګلوبلایزیشن ورته ویل کېږي کلچرل ګلوبلایزیشن مطلب دا چې ا دې مقصد د پراو هولي وډ جوړ کړي سو جوړ کړي دي هولي وډ هولي وډ فلمي انډستری دا او دا کلچرلی منګه دې ډېر زیات افیکټ لو په دا چې کم زس نوم را سید نه کم غل فاس پکې نه راځي غد نه راځي سمسته نشته سید کنه بس و صرف خلک ویږي دا د فلمي انډستری دا ګوره زه غواړم چې زما د ویختو سټایل له شاهرخ خان په شان ته زه کرا غنه زین سپارک لمه دیو پوهې خبره مانه زه غواړم چې په هولیوډ کې کم اکټریسز دي یا کم اکټرز دي زما د ختو سټایل د هغه په شانتۍ زمره کپرو سټایل د هغه په شانتۍ زمره فیمیل څومره متاثر کړلې پوهې کې زه کوم غواړی ته هغه په شانتۍ شي ټیک دکنه زه غواړم چې کله به ماته مقام لاوي ګوند ته سیستم کله راځ کیږي ټیک د زنانه زنانه ځان سب موټر سایکل باندې شاته کینو ما پوهې خبره او چکاوي پوهې خبره مانه زه دې منه مجبور کړم دا خبره وکم چې د یورپ د یوې ورځې ژوندګي د پاکستان د سل کالو د ژوندګي نه بهتره ده پوهې خبره مالک یورپ کې ایک دن کی زندگی پاکستان کې 100 ساله زندگی سے بهتر ہے ٹھیک ده کنه زه بری مجبور شم زب کله پین شټا غوندما پوهې خبره مالک دي ته ویل کی کلچر گلوبلائزیشن چا غو په من غلبه یقینا مندلې ده پوهې خبره مالک دټس ګټ اوکے او بل ته ویل کی سوشل گلوبلائزیشن څه ته ویل کی
ماشي هغه لوې زنانه دی او به حیا کوي چې معاشره کې به حیاي خور شي سې شي شي لکه به حیاي خور شي ټګ ده کنه خلک به حیا کوي چې رڼا قران او زیغه باقاعده د قران ټول نسخې سوي دی یو ځل يهوديانو په خپلې و خاصې علاقې کې چې کل په وایټ هاوس کې تجویز پېښ شو چې قران نسخه وسی زی نو چې کوم کس تجویز شو کوي په خپل مند خبره په خپل کتاب کې لیکي چې کلم ټول نسخې د قران وسولي ورسره په لار باندې روانو دی کور نه د تلاوت आवाज او کله چې ما غوګه کوته ونيزدې کې یو ماشوم د قران مجید تلاوت کوي قران مجید نشته غون قران هغه یاد ما دی یاد نو ما خبره وکړه چې دیونه قران نسخه خمن غوس پر خود نه بیا قران څنګه و باسو وسه په خبره مانی کنه نو دیونه قران سن ممکن دی لحاظ من بل درې کار آیسته چې هولیوډ جوړ کړي چې دیو دړکی دن به حیاي پیدا شي پيګي نو چې کړه دن به حیاي پیدا شولا نو بیا د قران بیا د قران سولو ته ضرورت نشته دی په خبره مانی بل قران دې سپ لاس کې وسې په کورو کې به تا خونو کې بری دالې نه راخلي په خبره دې مقصد د پراغو سوشل ګلوبلایزیشن شروع وکړه که په خبره تاسو چې موطالیا پاکستان کې کوم ګلوبلایزیشن کانس پړوي کوم چې ما مخکې لیکلي ولا کاغه کانس دي دي که کانس خدای دی لکه په خبره په دې طریقه باندې یورپ واړی په دې طریقه باندې امریکا غواړي اسرائیل غواړي يهود غواړي چې مسلمان ګمراه کړي لکه په کې دې په موږ سخت مقابله کوو دې په موږ څه کوو دغه لپاره په موږ قرآن سخت مطالعه کوو لکه په خبره باندې چې په قرآن باندې اوسل ځان پوهې کوم ګوره هغه له قرآن زده کوي نیکست ټایم به ان شاء الله زتا است په اورینټالیزم باندې خبره وکم استشراق چې کوم ته پردو کې ویل کېږي د علمګریت ویل کېږي ټیک ده اغل لوې استشراق د شرق نه شرق مشرق ته ویل کېږي مشرق زده کا د مشرق کلچر هم زده کا د مشرق مذهب هم زده کا اسلام د مشرق جبه هم زده کا په خبره اغل قرآن په خپل باندې زده کوي اغل چې کوم کفار دی قرآن زده کوي د مقصد د پاره چې مال از ما بجامه کې دوکا راکی زما تهذیب زده کوي چې زما تهذیب تراشي ماته چې ما د تهذیب مزه نشته لري په خبره باندې اوسمان به خپه زما په تهذیب باندې دی ورته تهذیب مزه کوي لکه په خبره باندې دې ته استشراق ولا کېږي نیکست ویډیو باندې ان شاء الله به دې باندې ټیکړ کو نیکست لیکچر لکه ټیک زما مقصد دم تاسو په پوهه شل کې بس دې ویډیو غرس د پاره دانه دی لکه ټیک دکان تاسو په دې باندې شل کې پوه شي د ګلوبلایزیشن باندې ان شاء الله تاسو مقابله کوي د يهودو خلاف د عیسایانو خلاف څومره زمون خلاف څومره سازشونه يهوديان کوي یا د هغه خلاف چې څومره سازشونه مسلمان ان شاء الله تیارې دغه به تاسو برپور حصہ جوړیږي کنه به جوړیږي ان شاء الله ټیک دک هغه غټه غلبه حاصله کړي به ان شاء الله برپور منګه مسمت کو ټیک دک نه ټانک یو ویری مچ واخم دا درس کړو تاسو پوه شئ ګلوبلایزیشن معنی